بسم الله الرحمن الرحیم خوږو کتونکو او مینوالو دا وخت زه موجود یم په ګوریباغ کلی کې چې زموږ میلمانه راغلي دي د دوبۍ د دهار کلي نه یادګرنه در کوم څو ورځې مخکې په 15م یا 16م تاریخ باندې چې کوم سیلاب راغلی و او په هغې کې زموږ د دې روډ کم د څلور ماشومانو چې وو کوم چې په کمر ولاړو د هلیکاپټر د وخت په نه راتلو په وجه باندې یا د حکومتي یا د ریسکیو کسان چې کوم دي د هغوی د وخت باندې د اپریشن د نه کولو د لاسه چې هغه الله پاک زموږ نه اغستلی دي د هغوی د مشرانو سره موږ دلته ولاړ یو د هغوی د موږ خبرې زده کوو چې آیا دا واقعه څنګه وشوه او په هغه ټیم باندې تاسو چا چا ته وینا کړوه چې هغوی نه و راغلي. السلام علیکم جی. خبر راځه لږ پس ورکوئ ستاسو نوم جی؟ عبدالرشید نوم. خجی خان تاسو د دوبۍ اوسیدونکي دي؟ خجی خان دا واقعه چې تاسو په خپله هلته کې وئ؟ زه په مسجد نه، زه په کور کې وم. ته په کور کې وې؟ دا واړه تری اوسین ته دوی ګاډي سټه کول. خجی خان ګاډي سټه کول شام ته راوستل او لاره کې پښه شو. ها په لاره کې دا واقعه لاره کې د دوی تقریبا څلور غنټې په دغه ګټ باندې ولاړو. څلور غنټې په دغه ګټ باندې ولاړو اخر الله تعالی. ها تاسو په دغه ټایم باندې کسان دوی ته خو پړې واچولي وو؟ یې پړې اچولي خو بس وخت نه راوته. وخت یې پر راوته نه نو دا رسۍ چا راخلودلې نه وي. دوی ته هم ټېپونه هم یخې وو. ها او ګرم وټل رسۍ وه. ها خو بس یو کس بد شو زه دوی وخت پر ولیدو. په هغه ټایم باندې تاسو ریسکي ولې ټیمه شته چې هغوی ته وینا کړوه؟ زه خو به ځان موجود نه وم خو کسان ټېلیفونونه کړو. ها تاته چا سوال جواب نه کړی چې دا وایي؟ زه چې الله خبر شو مې چې دا کان ویړ ونه بس ده خبر. او دغه نه مخکې نورو کسانو چې د لیګاټر ته یاخو چې کالونه شي ودي نه راځي ځکه دا خو لږ سات نه ډیر سات وکنه کالونه کړو. ها دې څه څه کړو ان دې څه څه کړو نو وې څه به جواب کړو؟ وې دا لې څه موسم خراب سي موسم خراب دی نو بل څه لار نه جوړي درته خبرې بس نو ته څه هم نه سره دا هلیکاپټر په لاره بجو ته نو سره راځم. دا مو بیا دونه خورې شو چې خلک دې شاته لاړو؟ جی جی او بډې را خورې شوې. دو سو فټ کې دا وبو خورې په 200 فټ کې دا وبو خورې شوې. 150 فټ کې دا خورې. ها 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 جی دا غي نه لوستو تاسو له حکومتي چارواکو سره درګړې دي؟ مطلب او مطلب ایم این ای ایم پی ای یا وزیر اعلی یا سرکار تاسو سره غوښتل دي تاسو له پیسې یا سو دا غي درګړې دي؟ موږ د چکونو دا فاینل سبای حکومت اعلان کړو فاینل روپۍ کړو اعلان. جی جی ها 10 لاکھ مرکزی حکومت او 10 لاکھ مرکزی او تاسو پر پر هډ پسې کنه او ټوټل دا ته چې دا خبره درکو؟ نه نه دا یو فیکس پسې په فیکس خو دې خفه شوي په دمر شو معنا نه دا خراب وایي. بابا سره باندې نو خبرې کوم لک پلانډو باندې. بابا سچې دا الله تعالی طرفه کې. جی جی خو د حکومت مثال د مور بلاوی. جی زمون مور بلا چې موږ په نوم باندې سره ولې هغه مونته میلاو نه شي نور سوای دې عوام د پاره نه نه سو سوای دا خبرې ما تاسو ته کړی دي اذن ته د چارواخ ایس ایس دا د ډیر شته تر هغه هغه مالا دا راشن راوړ او بستر یې راوړ دي زمان خبر اصل دلته د زړه راغلی شکر نه سره راغلی. جی او تحصیل چیرمن صاحب بہرحال کم پیسې چې دې ملګری کاغه ولا په وخت ورکړې شي او دې مشومانانو لا د سر چت چې کم دې هغه برابر کې نه دا بخي. زه به تاسو ته اجازه ورکړم د روان پروګرام پورې او دعا غوښم چې الله پاک دې په موږ غریبانو داسې قسم سیلابونه او بتونه چرته نه راوړي.